زما عزتمند ورونو حضرت عثمان رضی الله تعالی عنہ د پیغمبر علیہ السلام ډیر نږدې صحابي. کله چې الله د دوانو جهان او سردار مبارک له پیغمبري ورکړو رسالت یې ورکړ او پیغمبر علیہ السلام خپل د نبوت او د خپل د دین پرچار او دعوت شروع کړ. نړومبه حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ دا د پیغمبر علیہ السلام نږدې مرګریو. لومبه اسلام په سړو کې د رسول الله مبارک باندې راوړو. بیا حضرت عثمان دا د ابوبکر صدیق صاحب ډیر نږدې مرګریو. نو چې ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ کله ایمان راوړو اسلام قبول کو نو دا خپل مرګري حضرت عثمان کېنو او د حضرت عثمان ته حضرت ابوبکر صدیق د ایمان دعوت ورک چې زمونږ هغه مرګري چې محمد نوم دی او د عبد المطلب نسې دی هغه الله پیغمبري ورکړی دا او د پیغمبر علیہ السلام ټول صفاتونه وته ابوبکر صدیق ذکر کړل. نو الله رب العالمین حضرت عثمان لا د ابوبکر صدیق په دعوت باندې او د په مهنت باندې اسلام ورنصیب کو او په دوانو جهان او سردار مبارک باندې ایمان وروړو د اسلام بیعت وسرو. ډیر لومبنو صحابو کې د حضرت عمر فاروق صاحب د ډیر مخکې مسلمان شوی دی او لومبني مسلمانانو کې شامل دي. خاندان د قریش لوی خاندان سره تعلق ساتي. د پلار نوم عفان او عثمان ابن عفان او د مور نوم ارواو. دا مور د رسول الله صلی الله علیه وسلم د خپل سکتر لروا. د پیغمبر علیه السلام والد محترم عبد الله او یو وسره خور دا برغونی پیدا شوی د خپل مورنا. عبد الله سره برغونی یو خور پیدا و ام حکیم دا غینمو د عبد المطلب سے بلوروا. نو هغه د عبد الله خپل سکه خور و برغونی وسره پیدا و د رسول الله مبارک خپل سکتر وروا. دغه ام حکیم لوروا اروا او دغه اروا د عفان په نکاح کې وا او دغه اروا نه الله حضرت عثمان سے پیدا کړو. نو حضرت عثمان رضی الله تعالی عنہ پر رشتہ داري کې د پیغمبر علیه السلام د خپل سکه د ترور نوسی او د ترور د لور زوی. الله رب العالمین اسلام ور نصیب کو او الله رب العالمین حضرت عثمان لا د اسلام وروړو نه مخکې ډېر ښه اخلاق ورکړي. په مکه مکرمه کې الله پاک دې د حیا یو نمونه ګرځولې وه. په خپله باندې فرمایي او ټول قریش د دې خبرې ګواو چې حضرت عثمان د اسلام وروړو نه مخکې په خپل زمانه جاهلیت په جون کې نه چېرته زنا بدعملي کړې ده او نه چېرته شراب څښلي دي او نه چېرته بت ته سجده لګولې ده. دا چې کوم صحابه دي د رسول الله مبارک مرګري دي دی خو مخکې اسلام نو کافرانو بت پرستی به کوله. مکه مکرمه خلق ټول بت پرستو بتانو ته سجدې لګولې. بدعملي به کولې. زنا په مکه مکرمه کې عامه وه. شراب عام و جواری عام و دا ټول ګناهونه اسلام نو مسلمانی چا پیژندنه اسلام لا قرآن نور نازل شوی رسول الله مبارک ته پیغمبري نه وملو. اس دا خلق په جاهلیت کې پراتو. نو دا یو وطن کې چې جاهلیت او جهالت خووي ارسو پکې مبتلای او په جهالت کې او په جاهلیت کې هر قسمه بدعملي او هر ګناه عامي. لیکن الله رب العالمین حضرت عثمان صاحب دومره حیادار پیدا کړو چې بما تر دا خپل اسلام وروړو پورې چې زمانه جاهلیتو ګناهونه عامو بت پرستی عامه وا عیب نو خلق به فخر کو. زنا عامه وا عیب نو خلق عیبانه فخر کو په زنا باندې. وی بیا ما چته په جون کې نه بدعملي کړی دا نه مې په جون کې چته بت سجده لګولې دا او نه مې په جون کې چته شراب څښلې دي. دا خصوصیت الله رب العالمین په مسلمانانو او صحابو کې دو کسانو لور کړی دی. یو حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ لا اغم فرمایي چې ما په زمانه جاهلیت کې اسلام نمخ کې چته بدعملي نه کړې نه مې شراب څښلې دي. او یو حضرت عثمان رضی الله تعالی عنہ لا چې نه مې د زمانه جاهلیت کې نه بدعملي کړې ده او نه مې شراب څښلې دي او نه مې بت سجده لګولې ده. نو دا ابتداء الله رب العالمین ډېر حیادار او ډېر پاک پیدا کړو او چې بیا اسلام وروړو نو اسلام خو نورم د حیا مذهب او د حیا دین دی. مخکې نم پکې الله حیا اخو دی وا. نو حضرت عثمان رضی الله تعالی عنہ د حیا یو لوی نمونه وګرځیدا. په مسلم شریف کې حدیث دی حضرت عائشہ صدیقہ مبارکہ فرمایي وی د دوانو جهان سردار مبارک یو ورځ د حضرت عثمان مبارک یو فرمایل چې یاره زه د داسې انسان نه حیا ولې اونکم
چې دا کم انسان نه د الله فرشتي او ملائک حیا کوي فرشتو هم د حضرت عثمان صاحب نه حیا کوله دومره الله د حیا ورکړی و رسول الله مبارک هم ته حیا کوله د دوه جهان سردار مبارک یو حدیث دی ترمذی شریف کې شته او مشکات شریف کې مشته دی یو صحابي رسول الله مبارک ابو ذر غفاری تقریبا نمره نه خطا نشي فرمایي یو باغ د مدینه منوره د انصارو په هغه باغ کې مونږ ناستو او رسول الله مبارک هم پکې ناستو او هغه باغ کې یو کویو د دوه جهان سردار مبارک د کوی په غاړه باندې ناست او د خپې مبارک دی کوی ته ځوړندې کړی دي هغه زمانه کې ګرمي وا پکې وغیرہ خو نو د ګرمۍ په موسم کې خلک د اوبو غاړه ته کېناستل اوسم چې خلک د اوبو په خوا کې کینی او به یخي وي نو عموما الته کې موسم لخوي د دوه جهان سردار مبارک هم دغه باغ تراغو باغ کې سورم د مدیدار یخ او یو کوی د نو کوی کې دنه او بوینو د کوی د خوا د انسان ادریږي نو یخ بڑاسته روچتيږي نو د دوه جهان سردار مبارک د کوی په غاړه تشریف فرماشو کېناس او د خپې مبارک دی کوی دراسه ځوړندې کړي او دا خپل پرتګ او دا لنګ روچت کړو دا لاندې خپې د سپینې چوته مخ کایو نلی دا نلی اخکارېدل د کولو کړو پنسي پورته کړې وي یخ هوا په لګیدا دې دوران کې د باغ دروازه وټکېدا رسول الله صلی الله علیه وسلم تاسو کوي سوق دی حضرت ابوبکر صدیق دی اجازت ولا ورکه ابوبکر صدیق سے براغ ورادن نشو چرادن نشو پیغمبر علیہ السلام د قرنګ ناشته خپل حالت باندې جسنګ ناشته او مغرنګ ناشته ابوبکر صدیق راغه سلام یې واچو او د کوی په غاړه رسول الله مبارک سر کې ناشته ده چې څنګه د دوه جهان سردار مبارک پیخ کته کړی هغه کوی تخپیخ کته کړی دې دوران کې حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنهم د باغ ترادن نشو د دوه جهان سردار مبارک بیا او مغرنګ ناشته په خپل حالت باندې حضرت عمر صاحب چراغي هغه د دوه جهان سردار مبارک باندې سلام واچو یو ځای وسره د کوی په غاړه باندې کېناست او هغه کوی تخپیخ کته کړی دې دوران کې حضرت عثمان رضی الله تعالی عنه راغی چراغ وی سوکتی صحابه وته د الله رسول حضرت عثمان دی عثمان راغی د دوه جهان سردار مبارک زره نیخ کېناست او د خپل پنسي او د خپل لنګ مبارک اخته کو خپې پټ کړی عثمان صاحب چراغ سلام یې واچو او مجلس کې کېناست لکستات پس یو صحابي د پیغمبر علی السلام نه تاسو کو د الله رسول مجلس کې تشریف فرماوي لنګ مبارک مچت کړو حضرت ابوبکر صدیق راغی تاسو د خپل هيئت نه اون خوځې دي خپې مبارک پټ نه کړي او نه رانیخ شوی و چې څنګه ناس او مغرنګ پاتې شوی او بیا حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ راغی نو چې غیر علل تاسو خپل هيئت بدل نک نه کیناسته رانیخ شوی نه مخبیخ پټ کړي نه مو لنګ کتا ک او مغرنګ په خپل حالت برقرار پاتې شوی او چې کله حضرت عثمان را دن شو د الله رسول تاسو رانیخ شوی کیناسته دی او لنګ مبارک مخته ک خپم پټ کړي دا ولی د دوه جهان سردار مبارک او فرمایل وی حیا من عثمان د خپم زکه پټ کړي د حضرت عثمان نه حیا رااله حضرت عثمان له الله داسې حیا ور کړی و دومره پاک دامنی الله ور کړی و د دوه جهان سردار مبارک پم داغه مخکې داغه نه حیا کوله ولی پاغه باندې د حیا د صفات ډیر غالب و د ابوبکر صدیق او د حضرت عمر پراتګ رسول الله مبارک نخپل جامع سم کړي او نه خپل خپې پټ کړي لیکن چې حضرت عثمان سے برخکاره شو فورا د دوه جهان سردار مبارک کې ناشته ده او خپل لنګ او جامع برابر کړي او خپل خپې مبارک کې پټ کړي یاره حضرت عثمان ډیر حیادار دي اسنه ماده سه حالت کې اوویني چې زما خپې ښکار دي لنګ مبارک می اوچته نو حضرت عثمان له حیا ورنشي واپس لاړ نشي بعد انسان چې حیاداری او یو مجلس تراشي او الته داسې بیکاره غوندي بهوده کار شروع وي نو حیادار انسان هغه مجلس نه پاسي روان شي نو یاره حضرت عثمان واپس نشي او د دوه جهان سردار مبارک داغه د حیا دومره خیال ساته دومره الله پاک دې حیادار پیدا کړ پیچ د رسول الله مبارک باندې ایمان وروړ او مسلمان شو نو رسول الله مبارک یې ولور حضرت رقیہ رضی الله تعالی عنها مکه مکرمه کې دا د حضرت خدیجه رضی الله عنها نه پیدا وا او د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام دویم نمبر لور وا مشره لور حضرت زینب وا او دا دویم نمبر لور حضرت رقیہ وا نو دا حضرت رقیہ رسول الله مبارک حضرت عثمان سے په نکاح باندې ورکړه د ترون رسیم د خپل خاندان سړی دی حیادارم دی
اور الله رب العالمین حضرت عثمان سے بلا ډیر مال او دولت ورکړو ډیر سخیمو مالدار او لوی تاجر او تجارت په کو د کپڑے او د نور غلی د شام نو د یمن نه د لوی تجارت کو الله رب العالمین ولا پاغه کې ډیر حلال روزي ورکړو نو حضرت رقیہ او رسول الله مبارک په نکاح باندې ورکړه خو د قریش خلک خو ظالمان رسول الله مبارک سره تکلیفونه ور رسول صحابو ته تکلیفونه ور رسول نو حضرت عثمان سے تم خپل خاندان خلکو تکلیفونه ور رسول شروع کړل او د یو ترو ډیر بدبخت او ظالم سړیو کله خبر شو چې د عثمان خو ایمان وروړي د مسلمان شوی دی نو دی په پړو باندې کلک وتاړو او ډیر زیات په واخه او هغه وو توی چې سو پورې د خپل دین نه پرې خو دی نفس پړم دی نه زنجیرونو نه نو په زنجیرونو به تړلو او واخټه کو به خوراک په نه ورکو ډیر ظلم او ډیر زیاتې به وسره کو نو چې حضرت عثمان صاحب دغه تکالیفونه ډیر تنگ شو برداشت نه بار شو نو رسول الله مبارک بعض صحابو ته په مکه مکرمه کې اذن کړو اختیار ور کړو که تاسو د مکې نه زه په خپل خوشي او هجرت کوي نو د مکې مکرمه نه د دریاب نه پورې غاړه د حبشي علاقه و د افریقي او د هغه بادشاه هغه ډیر عیسایو خپل باندې خو ډیر منصف او ډیر عادل انسانو نیک سړیو ظالم نو ظلم به نه کو رسول الله مبارک صحابو ته وی کو څوک مکه پر خودل غواړي او هجرت کولی شي نو لاشه حبشي ته هجرت وکي نو حضرت عثمان رضی الله تعالی عنهم ډیر پریشان شو رسول الله مبارک لراغه او د پیغمبر علی السلام نه اذن وغوښته او حبشي ته هجرت وکړو او ځان سره خپل بیبي د رسول الله مبارک لور حضرت رقیہ بوتله په هجرت یو رسول الله مبارک او فرمایل وی مخبز مکه په دنیا کې د آدم علی السلام نواله تر اوس ساته پورې چې یو سړی د خپل خاندان او د خپل خزي او د بچو سره د خپل وطن نه هجرت کړی دی نو لومبني حضرت ابراهیم علیه السلام هغه د خپل بیبي او د خپل ورواره لوط علیه السلام سره یو ځای د خپل علاقې نه هجرت کړو شام ته تلو او د ابراهیم علیه السلام نه پس چې د مخبز مکه باندې یو مسلمان د دین د خاطر د پاره هجرت کړي او خپل وطن پرېخي د خپل خزي او بچو سره هغه حضرت عثمان دی نو په دنیا کې د رسول الله مبارک د وینا مطابق د آدم علیه السلام نواله تر د پیغمبر علیه السلام د زمانی پورې دویم نمبر لوی مهاجرو د الله په لار کې هجرت کړي دي خپل بیبیم ځان سره بوتلی وا او په خپل املار او حبشي ته منتقل شو باقی زندگی د ټوله په حبشه کې تیر کړي ده چې کله د دوه جهانو سردار مبارک مدینه منوره ته هجرت وکړه مدینه شریفه ته راغی او هجرت د مدینه مبارک شروع شو ټول صحابه را منتقل شو حضرت عثمان صاحب خبر شو نبی حضرت عثمان صاحب د حبشه نه راغی ډایرک مدینه منوره ته او مدینه منوره ته هجرت وکړو نو په صحابه کې دته ذل هجرتین ملي کېږي دوه هجرتونه کړې دي یو هجرت د مکی شریفه نه هغه حبشه ته کړو او دویم هجرت بیا د حبشه نه مدینه منوره ته او باقی زندگی بیا مدینه منوره کې تیر کړې ده کله مدینه شریفه ته راغی نو د بدر په جهاد کې چې کله رسول الله مبارک د بدر جهاد لته نو حضرت عثمان رضی الله تعالی عنهم په جهاد کې روان شو لیکن د دې بیبي حضرت رقیہ د بیمار و نه جوړه و رسول الله مبارک لور دا نو چې بیمار و د دوه جهانو سردار مبارک وته وی ته په کلی باندې پاتې شمو سره مزه لکه اول خدا بدر دا تک د جهاد د پاره نو تاسو به د بدر واقعي اوریدلی رسول الله مبارک چې د مدینه منوره نه ته نو په دې نیت باندې ته د ابو سفیان لخر د شام نه روانو چې یاره موږ د ابو سفیان په قافله باندې حمله وکړو او د اغینه با کسان گرفتار کو خو یو څو کسان ولس اتلس کسان نو د اغینه لپاره دومره د لوی لخر ضرورت نو اخو بیا رستو الله پاک یو نظام داسې برابر ک چې هغه قافله د ابو سفیان بچ شو او د مکی شریفینه د ابو جهل په مشرۍ کې لوی لخر راغی او بیا جهاد د بدر شو نو حضرت عثمان صاحب روانې د رسول الله مبارک ایثار ک چې ته موږ سره مزه یو خو وړه قافله د ابو سفیان لک کسان دي د موږ مرګري ډیر یو او دې ماده چې رقیہ بیمار ده او د اغه د تیمارداري او د مریض خدمت ته جتی د اغه د خدمت څوک نشتا بچیم نشتا او رولم نشتا زی پلارم زم په سفر باندې ما مور خدیجه نشتا یو خاوند دی وغته نو کوتم نو سر په سفر د بدر باندې زی نو هغه د مرض کې د بیماری کې دا او بیمار خدمت ته اجتمندي د هغه د خدمت څوک نشتا نو ته پاتشه اتفاقی تور چې رسول الله مبارک او صحابه بدر تلاړل او جهاد لاړل په دې دوران کې حضرت رقیہ وفات مشوا بیا حضرت عثمان صاحب د هغه جنازه او رسول الله مبارک په کلی باندې نو او هغه دفن کړه چې رسول الله مبارک د بدر نه واپس راغی تاسو کو چې لور می څنګه دا حضرت عثمان صاحب ته حضرت
ستاسو د تک نفس هغه بیماری کې وفات شو او ما ولا جنازه او تدفین کړی دی رسول الله مبارک ته مخکې اندازه کېده نو ځکه دې ایثار کړ خو دې حکمن په بدر کې شامل دی رسول الله مبارک چې د بدر کوم مالی غنیمت ته ملو شو هغه مالی غنیمت کې رسول الله مبارک حضرت عثمان له باقی ایثار ور کړی و دغه حضرت عثمان د رسول الله مبارک په حکم پاتې شوی هغه په خپل جهاد د تیار او روانو لیکن د دواو جهانو سردار مبارک ایثار کړو بیا د هغې نه پس د احد په جهاد کې د رسول الله مبارک سره شریکو او هغې کې پیغمبر علیه السلام سره جهادونه کړي دي او چې کله د بیبي وفات شو حضرت رقیه نو د پیغمبر علیه السلام یو بله لور وه دریم نمبر لور وه ام کلثوم هغه لا واده شوې نه وه په کور باندې وه نو د دواړو جهانو سردار مبارک ورته هغه دویمه لور هم په نکاح باندې ورکړه نو چې دویمه لور یې ولې په نکاح ورکړه نو صحابو به حضرت عثمان ته ذوالنورین بیا وي ذوالنورین ذو په عربی کې په معنا د صاحب راځي او نورین دا د نور تسنیه ده معنا یې دا ده ای د دوو نورونو صاحب خاوند ده دوه نورونه د الله درکړي دي یو نور د رسول الله مبارک یو نور د حضرت رقیه او دویم نور د پیغمبر علیه السلام دویم لور ام کلثوم ده نو صحابه ورته ذوالنورین وي د دوو نورونو صاحب او خاوند حضرت عثمان او دا منقبت په ټول کائنات کې الله حضرت عثمان لور کړی دی د په نکاح کې یو زمانه د یو لوی پیغمبر او د رسول دوه لوریانې په نکاح کې پاتې شوي دي دا په ټول کائنات کې د چا په نصیب هم نه ده رسېدلی دا صرف د حضرت عثمان سے په نصیب باندې رسېدلی ده او عجیبه اتفاق دا و چې دا ام کلثوم د رسول الله مبارک دا دویمه لور دا هم بیا وفات شوې ده د پیغمبر علیه السلام په جون باندې په نهم کال د هجرت پیغمبر علیه الصلاة والسلام کله حج له ابوبکر صدیق سے اولېږه په خپل حج له نړه نو په هغه کال باندې دا وفات شو ام کلثوم بیا رسول الله مبارک جنازه وکړه او په جنت البقیع کې دفن شوه نو بله لور د پیغمبر علیه السلام بیا پیغله نه وه پاتې حضرت زینب هم هغه هم واده شوې وه او حضرت فاطمه کشره لور هغه هم واده وه د علي صاحب په نکاح کې وه نو حضرت عثمان رسول الله مبارک راوغوسته ورته وویې ای عثمانه که چېرته زما بله لور هم وې که نه هغه مې په نکاح درکړی وي خو بله لور مې شته نه که وي هغه واده دي پیغله لور مې بله نشته زما عزتمندو دا ډېر لوی منقبت دی دا ولې الله ورکو حضرت عثمان خو دا منقبت الله ور نصیب کو خو په هغه کې خپل کمال و هغه کمال د حضرت عثمان هغه د هغه حیا وه هغه د هغه پاکدامني وه هغه د رسول الله مبارک سره مینه او محبت او عشق او د اسلام او د دین کلک تابعداري وه د پیغمبر علیه الصلاة والسلام کلکه مرګرتیا کړې وه او الله پاک ول لوی سخا ور نصیب کړې وه په هر موقع کې د سخا کارنامې کړې دي د دوالو جهانو سردار مبارک یو د تبوک جهاد اعلان وکړو چې تبوک ته جهاد لزو او هغه وخت کې صحابه چې کوم جهاد لتل پیغمبر علیه السلام سره نو هغه چې کوم دشمنو هغه ډېر زورور و د روم بادشاه او قیصر روم او هغه ډېر سپر پاور ولکه نن سبا دور کې چې امریکا یادېږي یا روس یادېږي دغه رنګې په هغه زمانه کې د روم یو ډېر لوی سلطنت و عیسایانو د روم د بادشاه قیصر هم عیسایو نو دغه طرف ته رسول الله مبارک ته نو صحابه هم لږو او سفر هم ډېر زیات او غربت هم ډېر نو د دواړو جهانو سردار مبارک د صحابو نه د جهاد دپاره ډېر لوی تعاون اپیل وکړه چاندې دپاره چې جهاد لزو چې د چا څومره وس کېږي طاقت کېږي لږ تعاون وکړي ځکه ډېر صحابه داسې وو چې هغوی جهاد ته تیار وو خو هغوی سره د جهاد سامان نه و توره ورسره نه وه اس ورسره نه اوښه ورسره نه وه لکه جهاد چې کوې خو توره غواړي نیزه غواړي اس غواړي بلا مزل نو صحابه وو هغوی تیار وو جهاد ته خو اسباب نو سامان نو د دواړو جهانو سردار مبارک صحابو ته ووې که چا سره زیاتي ساماني هغه خپلې ملګري له ورکړې که چا سره پیسې وي راوړی چې په هغې باندې د جنګ دپاره وسله والو اسونه پې والو حضرت عثمان صاحب په هغې کې ډېر لوی تعاون کړی سل اوښانې ډک د سامان راوړل او پیغمبر علیه السلام ته ودرول د الله رسوله دا سل اوښې او د غلیر ډکو د خوراک سامان پیو لکه جهاد کې چې مجاهدین بوزي د خوراک تنظیم هم ولکې د الله رسوله دا سل اوښې د غلیر ډکې د ماره طرفه جهاد کې قبول کا رسول الله مبارک وی نور تعاون وکړي حضرت عثمان صاحب نور سل اوښې ډکې راوست د الله رسوله دا نور سل مې راوستې د دوه جهانو سردار مبارک نور ترغیب ورکړ حضرت عثمان صاحب سل اوښې نور راوستې 300 اوښې خله لري زما عزتمندو 300 اوښې هغه د سامان او د خوراک او د غلې ډکې او د هغې نه علاوه نغد پیسې یې راوړې پیسې یې داسې نه وې راوړې چې په لاس کې راوړې لوی په لمن کې اشرفۍ راغشتې وې اشرفۍ د سرو زرو روپۍ ته وایي
د سرو زرو روپۍ وي او دا لمن ډکه کړې و دا لستوڼو کې اچولې وي او د پیغمبر علیه السلام مخې ته راوړې په مسجد نبوي کې او هغه اشرفې د پیغمبر علیه السلام مخې ته وغورځولې لمن یې وڅنډله لستوڼ یې ورته وڅنډل دا الله رسول دا د الله په لار کې قبول کا د دواړو جهانو سردار مبارک ډیر زیات خوشاله شو صحابه وای چې موږ دومره پیغمبر علیه السلام په مخ خوشحالي په جون کې نه دی لیدلې چې په دغه وخت کې څومره خوشاله شو او دا پیسې به پیغمبر علیه السلام د لاس کې راغشتې د اشرفې او داسې اوچتولې به او داسې به لوستلې او وی به بخ بخ خوشاله او د عربي لفظ دی لکه موږ پښتانه وای واه واه بخ بخ رسول الله مبارک او بیا به وی عثمان د پاره جنت واجب شو عثمان جنت وګټ او بیا حضرت عثمان ته وی اے عثمانه نن نه پس چې تاسو کول غواړې کوا تا د پاره الله د جنت فیصله وکړه تا به الله جنت ته بوزي که ته هر څنګه عمل کې تعالی مکمل اختیار دی دومره لوی منقبت او دومره لوی شان حضرت عثمان صاحب له الله ورکړو حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ کله شهید شو نو د حضرت عمر صاحب دا شهادت نه پس حضرت عمر صاحب خپل جون باندې د شپږو کسانو شورا مقرر کړی و یو منبر حضرت عثمان بل منبر حضرت علی بل منبر حضرت زبیر بل منبر حضرت طلحه عبد الرحمن ابن عوف او سعد ابن ابي وقاص دا شپږ صحابه حضرت عمر سے د دې کمیټي جوړ کړه او صحابو ته اعلان وکړ چې کله وفات شم نو دا شپږ کسان با مشوره وکي او میټینګ به وکي او دې شپږ کسانو چې بچا باندې سلام علی هغه به زما د مرګ نه پس تاسو امیر او خلیفہ نو دا شپږ صحابه د حضرت عمر سے د شهادت نه پس شورا وکړه میټینګ یې وکړه او د شپږ واړو صحابه حضرت عبد الرحمن ابن عوف له اختیار ورک چې بس موږ مشوره وکړه خو تعالی اختیار درک چې تبون کې څوک امیر منتخب کینو بس ای باندې به موږ راځي نو حضرت عبد الرحمن ابن عوف یو دریر ورځې مهلت واغشته او صحابه سره پټې پټې مشورې وکړي او بیا راغی او د رسول الله مبارک په جمعات کې اعلان وکړ چې ما د صحابه په مشاورت باندې او د شورا په مشاورت باندې حضرت عثمان صاحب د امارت او د خلافت اعلان کوم ټول صحابه اتفاقی تور حضرت عثمان سره په خلافت باندې بیعت وکړو حضرت عثمان صاحب خلیفہ شو او د دوالو جهانو سردار مبارک د خلی مبارک د مخ کې ډېری پیشنګوي صحابه ته ملو شوي وي مخکې نو ته معلومه وا چې دغه ترتیب باندې اول ابو بکر صدیق صاحب بادشاہوي امیر بی بیا حضرت عمر بیا حضرت عثمان صاحب د رسول الله مبارک په جون باندې داسې ارشادات فرمایلو داسې خبرې کړې لکه رسول الله مبارک یو ورځ صحابه ته فرمایل وی ما بیګا یو خوب ولیدو وی څه خوب ولید الله رسوله د دوالو جهانو سردار مبارک وته فرمایل وی خوب می داسې ولیدو چې یو نیک سړی دی او ابو بکر صدیق راغی او د هغه نیک سړی لمنې ونیوه بیا یو بل دوی راغو حضرت عمر او چې عمر راغی نو هغه د ابو بکر صدیق لمنې ونیوه او بیا لغسات پس حضرت عثمان راغی حضرت عثمان د عمر لمن ونیوه داسې ناشتا خوب مې وکړه صحابه چې مجلس ختم شو نه یو بل سره وی الک وی دا خو عجیبه خوب دی د پیغمبر علیه السلام وی دینه خو صفا معلومیږي دا نیک سړی خو رسول الله مبارک خپل ځان یاد کو او دا ابو بکر چې د لمن اونیوا د دې مطلب دا دی د رسول الله مبارک د وفات نه پس ابو بکر صدیق خلیفہ او عمر چې راغی بیا د ابو بکر لمن اونیوا نو دې مطلب دا دی د ابو بکر صدیق نه پس عمر فاروق خلیفہ د وختي او حضرت عثمان چې بیا د عمر لمن اونیوا د دې نه خدا معلومیږي چې په دریم نمبر به امیر المؤمنین د صحابه هغه حضرت عثماني او بقرنګ الله پاک وکړه اول امیر ابو بکر صدیق بیا حضرت عمر منتخب شو او دریم نمبر باندې حضرت عثمان صاحب امیر شو دولس کالا دولس ورځې کم حضرت عثمان صاحب خلافت کړی دی او د مسلمانانو مشري کړی ده عمر صاحب چې کوم علاقه فتح کړی و هغه علاقه هم کنټرول ساتله او د هغې نه علاوه ایران او د فارس علاقې دا د حضرت عثمان صاحب په دور کې بیا فتح شوي دي د مصر نه اخوا د افریقي ممالک دا د حضرت عثمان صاحب په دور کې فتح شو د روم علاقې چې هغه د ترکو پورې چې قسطنطینیه ورته وایي دا د حضرت عثمان صاحب په دور کې فتح شوې نو د حضرت عثمان صاحب په دور کې چې عمر صاحب څومره علاقه باندې حکمراني کړې وه هغې په ډبل زیاته کړه د افغانستان د کابل پورې او زمونږ د پیښور د علاقې پورې د حضرت عثمان صاحب حکمراني را رسېدلې وه دې طرف ته او د ازبکستان طرف ته کوم ماوراء النهر نن سبا ته ازبکستان او تاجکستان وایي دغه علاقې پورې او اخوا در د ترکی پورې او د قسطنطینیې پورې او افریقې پورې په دې ټول علاقه باندې یو شان د حضرت عثمان صاحب خلافت او بادشاہي وه لیکن په اخره زمانه کې حضرت عثمان صاحب ته لږ بغاوت جوړ شو بعد د مصر خلکو د حضرت عثمان صاحب نه بغاوت وکړه د حکمرانۍ نه او څه داسې خبرې بانې یې جوړې کړې چې رالل او د حضرت عثمان صاحب د کور نه ګیره واچوله او حضرت عثمان صاحب ته ویل چې ته به بادشاهت پرېږدې ته به د خپل امارت پرېږدې او د خپل بادشاهي پرېږده
ابتدا یې داسې وشوه چې حضرت عثمان صاحب د رسول الله مبارک یو ګوتمه وه پیغمبر علیه السلام به هغه په ګوته باندې اچولې وه او په هغې به پیغمبر علیه السلام مهر لګاو هغه زمانه کې د مهر رواج و نو ګوتمه ولا صحابه جوړه کړې وه رسول الله مبارک چې به خط لیږه نو هغه ګوتمه به د مهر دپاره استعمالوله صحیح کې به وواله او هغه به کاغذ باندې ولګوله یاره دواړو جهانو سردار مبارک وفات شو هغه مهر او هغه ګوتمه ابوبکر صدیق ته میلاو شوه ځکه هغه بادشاه نو بیا ابوبکر صدیق صاحب سره په ګوته باندې به اچولې وه او د مهر په ځای به استعمالوله او چې ابوبکر صدیق صاحب وفات شو نو حضرت عمر صاحب ته میلاو شوه او چې حضرت عمر صاحب شهید شو نو هغه مهر حضرت عثمان ته میلاو شو نو عثمان صاحب سره هغه ګوتمه وه او هغه مهر به یې لګاو نو یو ورځ مدینه منوره کې یو کوی دی بیرې اریس ورته وایي د هغې په غاړه باندې ناست و انسان چې خبرې کوي دا ګوتمې اچولي د بعضو خلکو عادت دا ګوتمه په دې ګوته کې تاووي کله وباسي بیا واچي دې ګوته کې تاووي نو حضرت عثمان صاحب هم لګیا و دا ګوتمې دې ګوته کې تاووله ناګهانه د لاس نه هغې کوی کې پرېوته چې کوی ته پرېوته ډېر زیات پریشان شو دا خو د رسول الله مبارک د لاس نښه ده او دا خو ماته په نمبر پاتې شوې ده د مشرانو نه نو هغه کوی هغه اوبه راوویستې او کسان یې راوستل کوی یې مکمل راوزنځاو دومره پورې راوزنځاو چې د کوی نه لاندې خټې په بالټو او په مشکیزو باندې خټې هم ترې راوویستې مکمل دا کوی راپاک هغه ګوتمه حضرت عثمان صاحب ته میلاو نه شوه بس د هغې ګوتمې روکېدلي او د هغې نه پس د فتنو را شروع کېدلي حضرت عایشه صدیقه حضرت عثمان صاحب حضرت علي صاحب دا ټول صحابه هغه زمانه کې جمدي و حیاتو دا ټول پریشان و چې د رسول الله مبارک دا ګوتمه الله غیبه کړه چې دا غیبه شوه اوس په وبا او څه فتنه به راځي او واقعتا همغه رنګې وشوه لومبنۍ فتنه شروع شو د مصر نه او د مصر نه یو 700 باغیان رالل او د حضرت عثمان صاحب د کور محاصره وکړه او حضرت عثمان نه مطالبه وکړه چې ته خپل حکمرانی او بادشاهت پرېږده او ته دغه شه بل کس ته دا بادشاهي حواله کو دا پرېږده حضرت عثمان صاحب صحابه راغونډ کړل او دې کې ډېرې خبرې دي خو هغه مناسب نه دي چې اوس کوم ټیم هم کم دی او د صحابو په مشوره باندې حضرت عثمان صاحب هغه صحابو ته چې مشوره وکړه نو هغه ویل زه خو بادشاهت پرېښودو ته تیار نه یم امارت نه پرېږدم رسول الله مبارک ما ته په خپل جون فرمایلی دي چې ای عثمانه تا ته به الله پاک په آخر زمانه کې یو کمیس در په غاړه کوي خلق په دا بیا په آخر وخت کې دا کمیس وباسي دا کمیس وباسه ای عثمانه ګوره دا کمیس ونه باسي دا وکلک ساتي ځان سره صحابو ته وی ما ته رسول الله مبارک چې دا فرمایلی دي د کمیس مطلب دا امارت او خلافت چې آخر زمانه کې به دا اعمال الله را کوي بیا به خلق مانه په زور وباسي دا باغیان راغلي دي او مانه مطالبه کوي چې دا بادشاہت پرېږده حکمرانی پرېږده ما ته رسول الله مبارک فرمایلی دي دا کمیس په نو باسي نه به پرېږدي نو زه دا کمیس او دا خلافت پرېښودو ته تیار نه یم بیا ورته حضرت علي صاحب وفرمایل او نورو صحابو انصارو چې تا سره خو ظلم کوي په ده باندې د اوبم باندې کړی وي حضرت عثمان صاحب اوبو پرېښودو ته به سکو ته به هم نه پرېښوده او د کور نه بار به هم نه پرېښوده 19 ورځې 17 دن ډېر وخت دا د حضرت عثمان د کور نه دی محاصره کړې وه نو علي صاحب او نور د مدینې انصار ولا رالل حضرت ابو عائشه صدیقه او عبد الرحمن ابن عوف او حضرت سعد ابن ابي وقاص په دغه ورځو کې تلي هجله لکه د حج ورځ دی او حضرت عثمان صاحب دی باغیانو په کور کې ګیر کړو دی هم ارکان حج ته خو حج نه پاتې شو لکه بغاوت ته جوړ شوی نو صحابه انصار وته وې چې ته د دوی دا غلطه مطالبه ده د دوی خلاف د جهاد اعلان وکړه 200 کسان دي د جهاد اعلان وکړه دا به ټول پلاس 1900 پلاس په دې سو باسو دا خو لږ کسان دي لیکن حضرت عثمان صاحب هغه صحابه او انصار ته وې چې نه مال حیا راځي دا د رسول الله مبارک وطن دی مدینه منوره ده او دا چې کوم باغیان راغلي دي نو دوی خو ځان ته مسلمانان وی لا اله الا الله کلمه وای نو مال حیا راځي زه دا نه غواړم چې د رسول الله مبارک وطن او د پیغمبر علیه السلام کور هغه د یو مسلمان د لاسه د نور مسلمانانو په وینو باندې تکسور شي اوس کو د جهاد اعلان کوم مال بالکل شریعت اجازه راکړي د جهاد اعلان کول شم خو دلته افراط تفریح به جوړ شي قتل و غارت به جوړ شي ویني به تویږي د چا به تویږي د کلمه گو انسان به تویږي او تویږي او مدینه منوره کې ټوله مدینه منوره د رسول د جانان وطن دی او دا کوڅې به د مسلمان په وینو باندې سری شي نو دا ماته مناسب نه ښکاري خو بس هغه تکلیف برداشت کو اخره کې هغه باغیانو دومره ظلم او زیاتی وکړه چې د حضرت عثمان صاحب په کور باندې وروړېدل او چې کوم ورځ باندې وروړېدل په دیوال د پاسه نو حضرت عثمان صاحب سار راغی او د خپل کور د کوټې د پاسه ودرېده او اعلان یې وکړ او د صحابو نومونه یې واخیستل پلانکي ابو هریره هغه ته आवाज وکړي پلانکی صحابي هغه ته आवाज وکړي نو ټول صحابه راغون کړل لکه دې خبر پر خودره باغیانو نو د کوټې نه پاس نه وته تقریر وکړ اے صحابه
تاسو خو د پیغمبر علیه السلام مرګري یې کنه تاسو یو څو تاسو کوم مالا جواب راکې دا ما دا خبر رشاله کې دروغ دي صحابه وتوي وای حضرت سوي وی رسول الله مبارک دا نو فرمایلی چې اے عثمانه اخر وخت کې به الله یو کمیز درغوندي خلق پیدا نه پزور وباسي خو ته نه وباسي دې ما تویلو کو نو ویلې ټول صحابه وتوي او بالکل دې تویلو وی اے صحابه تاسو نه تاسو کوما چې ورځ د احد په غر د پاسه رسول الله مبارک ولاړو او یو وسره ابوبکر صدیق ولاړو او بل عمر ولاړو او بل دریم سلورم وسره زوما تق سلور کسانو او زلزله رااله او احد او خوځید نو پیغمبر علیه السلام دی احد لا خبر واچولا لته ولا ورکړه او توي اسكت يا احد اے احد بخو دیګه ودرېګه ته خبر نه تا باندې څوک ولاړ دي یو د باندې نبی ولاړ دی رسول د الله پاک خپل ځان یاد کړ دویم د باندې یو لوی صدیق ولاړ دی ابوبکر صدیق ته اشاره وکړه او دو د باندې لوی شهیدان ولاړ دي یو حضرت عمر یاد کو زی یاد کړه دا رسول الله مبارک نو فرمایلی صحابه وته بالکل فرمایلی به صحابه ته وی اے صحابه چې مدینه منوره ته مونږ رالو د مدینه منوره کې خواږي وبنوي یو کوي د خواږو اوبو او هغه د يهودي په قبضه کې او خلکو له وبنه ورکولې او چې ورکولې به نو په ډیر ګران قیمت په خرڅولې نو رسول الله مبارک اعلان وکړ مسجد نبوي کې یا رسول پداسي ني چې هغه جنت وګټي یمه د الله رسول زیم کنه وی جنت دا چې دا يهودي نه دا کوي واخلي او صحابه ته دا او وقف کې نو ویلاړم يهودي نه می کوي واغشته هغه به خرڅوم نه يهودي نو حضرت عثمان وتوی نیم کوي را باندې خاصه نو پی خو نیم نه خرڅيږي وی نیم د باندې خرڅ کو طریقه به دی چې یو ورځ بستا د ابو نمبر یو ورځ بزمای و چې کوم ورځ د عثمان نمبر او عثمان سبیلانو کو د ما په ورځ باندې ټول خلکو تفریح اجازه ورځي او ځان لته وبره وړي نو صحابه ته دا کوي می غشتو کوم نو غشت د پیغمبر علی السلام په خلی باندې وی او غشتو هغه نور نیم کوي په بیا سموده بس يهودي بیا خرڅ کو ټول کوي او غشتو ټول کوي وقف کو اوس پورې هغه کوي په مدینه منوره کې شتا اوس پورې د خلک وبسي اوس پورې آباد دي نو صحابه ته وی دا به کړیو کنه وی او بالکل دی کړیو وی دغه ظالمان ما باندې اوس د خپل کوي وبم نه پرې دي چې اوس کم غلام لګم نو کار لګم چې ورته ما د غپینه مال وبروړه دی باقیانو بوته هغه وبم نه پرې خو دی چې ولا بیا وروړي وا بیا او حضرت عثمان ته بیا نه پرې خو دی دومره ظلم وکاو وی دا تقریر وکړو صحابه ډېر پریشان شو په جړه شو وی جړل نو صحابه وته اے امیر المؤمنین او چې دومره تکلیف برداشت کې دا ټول خبره غستاری شادي د جهاد اعلان وکړه چې دا باغیان غونډه مدینې نه وشړو بیا صحابه ته الته وینا د جهاد اعلان نکوم د رسول الله مبارک وطن دی دا ما د وجب د مسلمانانو ویله په مدینه منوره کې توي شي نو نکوما نو صحابه وتوی دا خو ته په ځان ډیر تکلیف تیرې کنه او برته نه ملاویږي دا کور نه بار نه پریری نو صحابه ته وی مخه پکېږي وی تکلیف ډیر زر ختمېدو والا دی حضرت عثمان صاحب صائم الدهر وخا طول عمر به روزي وي روزانه به روزه روزانه او د شپې به تهجد کول تهجد کې به ارش په یو د قران ختم کو دا د حضرت عثمان خصوصیت او لکه خوب به وکړو او بیا به تهجد کې پټول شپه کې د قران ختم کو نو د ورځې به روزه او د شپې به تهجد کې د قران ختم کو نو صحابه ته وی مخه پکېږي وی ډېر لک ټیم می پاتې دي بیګا می د دعا او جهان او سردار مبارک په خوب کې لیدل او پیغمبر علیه السلام ته فرمایل چې اے عثمان مخه پکېږي نن به موږ سر په جنت کې روزه ماته مانن روزه او بیګاره خپل جانان ویلې دي چې روزه به موږ سر په جنت کې ماته نو نن مې زکه تاسو د اخیری الوداعي تقریر وکړو تقریر صحابه ته وکړو د کوټې نه کوش لاندې لاړ او قران حکیم راواغشت او په خپل کور کې قران حکیم تناست او تلاوت کوي نو باغیان ظالمان یو دو باغیانو یو محمد ابن ابي بکر د دوی مشرو ډېر بدبخت سړیو دا دو باغیان ځان سره کړل د مصریان او په دیوال د شا طرف نه وروړېدل په دروازه نشو ورته لکه دروازه کې حضرت حسن حضرت حسین حضرت محمد ابن طلحه دا درې صحابه دي د حضرت علي صاحب دو زامن دي او یو د حضرت طلحه صاحب زوی دی هغه د خپل زامن چوکیداري ته ودرولو چې په دروازه باندې څوک ورنشي نو دغه وخت د باغیانو غشي شروع کړ حضرت حسن حضرت حسین رضی الله تعالی عنہ په غشي ولګي زخمی شو بګي خو بیا د باغیان دا دو کسان او محمد ابن ابي بکر دا وسره د ابوبکر صدیق صاحب زوی په دیوال وروړېدل او چې وروړېدل نو حضرت عثمان صاحب تلاوت تناستو نو دا محمد ابن ابي بکر ورغي او دا عثمان صاحب د دې ګیري نه ونیو سپینه ګیره وغټه وګد درنه ګیره و د حضرت عثمان صاحب او غټ وجود یو لوړ دنګ مضبوط پر مخ باندې د چیچک یو څو نری داغونو باقي تک سپین وجود یو تک سپینه ګیره و وګد غټه او د دې ګیره نه داسي ونیو د قران تلاوت وکاو او هغه باغیانو ته نو داسي او خو کنه غصه په کوله نو عثمان صاحب ته ای زوره وره ډیر زوره وری که اوس تپلار جم دی وکنه چې تاسو سره به عمل کو او بکر صدیق وته یاد کو نو په هغه باندې رااله نو ګیره ولا پرې خو دا او هغه دوه مصریان چې وسره ظالمان هغه ته اشاره وکړه چې مړی کې نو هغه مصریانو حضرت عثمان صاحب په خپل کټ کې د قران د تلاوت د پاسه په چاړه باندې په تور باندې ذبح کا وسره ته کټ ویني د قران حکیم باندې توي شو فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم د قران
په دې آیت په دې ټکی باندې اوس هم قرآن حکیم هغه په ترکی کې په استنبول کې پروت دی د حضرت عثمان سے وینه پرته ده شهید ک بچی نو پکور کې یو بیبي وا حضرت نائله هغه چغه جوړ کړي اے صحابه راشه امیر المؤمنین د شهید کمړې ک او هغه باغیانو چغه جوړ کړي دغه आवाज چانه ورید غریب بار چته وخته چته وخته چغه واله صحابه را منډه کړي صحابه چراتل هغه ظالمانو حضرت عثمان سے شهید کړو حضرت عثمان سے شهید کړي په درد باندې فاتلسم تاریخ د ذوالحجې باندې سن 35 هجری باندې 12 ورځې کم 12 کال حضرت عثمان سے خلافت کړي نو دا نن 17 تاریخ تقریبا او 18 ذوالحجه د حضرت عثمان سے د شهادت ورځ ده بیا حضرت عثمان سے قبر کنستو تو جنازې تم نه پرې خو دي ظالمانو په جنت البقیع کې دفن کولو تم نه پرې خو بیا حضرت علی سے هغه په شرط کې خو هغه سره خلکو بیعت کو هغه زه بادشاہي نه قبلوم بیعت نه قبلوم تر دې پورې چې تاسو حضرت عثمان سے جنازه نه پرې خې نو بیا د حضرت عثمان سے جنت البقیع کې هغه وخت پرې نه خو جنت البقیع سره دیوال په دیوال د عثمان سے خپل جیداد او خپل ازمکه وا پای کې ولا قبر او کنه باسو او صحابه په جنازه وکړه او الته کې دفن کو شهید مظلوم په صحابه کې ډیر په ظلم او په بیړ په درد باندې او ډیر په زیاته سره حضرت عثمان سے شهید شوی دی ډیر زیات انتهایی ظلم او د حضرت عثمان سے شهادت او په امت باندې فتنه شروع کېدل دا سبو هغه ګوتمه رسول الله مبارک روکه شو د حضرت عثمان سے شهادت غوندې لوی غم راغی او د عثمان سے د شهادت نفس چې امت په ګډو وډو سره د فتنې شروع دي او دا زی په زی باندې قتل او غارت ته دا د حضرت عثمان سے د علماء او صحابه وي دا د هغه ظلم هغه اثر د په امت باندې تر اخره پورې پروتي نما عزت مندو دا زموږ هغه صحابه دي چې دوی موږ ته په دغه په یو لوی مجاهده باندې په تکلیفونو د دین را رسول دي دا سیرت می صرف په دې بنیاد ذکر ک یمون تر صحابه دا شان معلوم شي نن سبا خلق را پاسي او په صحابه باندې اعتراضونه کوي لکه صحابي دا کړی دي لکه صحابي دا کړی دي قسم په ذات د خدای د ټول دنیا مسلمانان چراغون شي او د ټول دنیا علما راغون کو طالبان او نیکان اولیاء راغون شي د یو صحابي د خپل خوره ته نه رسي حسن بصري لوی سړی دی هغه چاته پوسو کو وی حضرت امیر معاویه سے افضل دی او عمر ابن عبدالعزیز افضل دی لکه عمر ابن عبدالعزیز ډیر نیک عادل بادشاہ تیر شوی دی نو ډیر افضل دی حضرت امیر معاویه سے هغه دا رنگي تک سر شو غصه شو اشاګر کوي عجیب ته پوسټو کو زورا ورا عجیب ته پوسټو کو دا ټوله دنیا کې عمر ابن عبدالعزیز په شان دي خلق شي او دا ټوله دنیا خلق راغون شي نو د امیر معاویه رضی الله تعالی عنہ هغه اس چې په کوم اس باندې هغه رسول الله مبارک سره جهاد کړی دی دا ټوله دنیا انسانان چې د عمر ابن عبدالعزیز غوندې نیکان شي چې دا راغون کې د امیر معاویه د هغه اس د خپل خور ته رسي تل امیر معاویه سره یاد چې د کوم یو افضل دی د امیر معاویه په کوم اس ورلی کړی دا د هغه اس د خپل خور ته نیکان خلق نه رسي نو دا خلق پر اپاسی او صحابه په توعنونه کوي صحابه داسي او صحابه داسي ما یې د صحابه کرامو چې کوم د دین لپاره قرباني ورکړي دي او کوم مجاهدیت یې کړی دي تر د قیامت پورې به هغه مثال څوک پیش نه کی الله رب العالمین دې دغه دین چې صحابه او تکلیفونو مشقتونو را رسول دي موږ له صحیح عمل کولو توفیق را نصیب کی او دغه صحابه چې کوم تکالیف او کوم مشقتونه تیر کړی دي الله خجرتونه به الله ورکړي الله دې ولا نور مراتب اوچت کی او الله رب العالمین دې دغه صحابه او دغه نیکانو خلکو په نقش قدم باندې موږ روان کی څونه بیماران دي په کور هسپتالونو کې الله ټول شفای کامله عاجله ور نصیب کی څوک وفات شوی دي مردگان الله بخره نصیب کی موږ دې کلی دا پیرانو کندې کې بلال هغه وفات شو غریب بیمارو ځان ظلمي الکو واړو بچی ته پاتې شو دعا وته کې چې الله کامل مغفرت نصیب کی وارثان له الله صبر ورکی اخرت سفر وته الله د راحت کی قبر د مشکلات ور الله وساتي په چارباغ کې ساجد وفات شو او تکیا کورل کې فاروق استاد مور وفات شوی و دوی تم دعا کې چې الله رب مغفرت کامل نصیب کی وارثان له الله صبر ور نصیب کی زموږ د ټولو الله چې څومره مشران وفات دي ټولو بخي او الله زموږ په دین باندې لږ عمل نصیب کی اخر خاتمه زموږ په ایمان کې اخر وخت دا کلمه نصیب کی لا اله الا الله